اول می فکر در تنه و اسم در زرستن اکگی در پسیدین سلامون و مینه می اومن استری مشهی که در منو لیدون کو و در آریو آریدون کو زستاسو خپل کور با حبیب مسافری ما خدای دیو که چی دقا و نیمو خا راتی را کری وی او دقا وس دم گری د ما دلری وطنی آره خپروانی سرمو خیشی بی روانی وی او دا خپروانا ترپای را سرو گوری بیا مو حچه کری دا لندن تور کارکی گو چی التا تازه معلومات د مسافر و ستونزی د دی ترچنگ لاست تراولنو نمو خبر کو منگا همیشه د ژوندون رادیو تلویزیون دا کوخخ کوي چې تاسو د لری وطن کې چې زمونږ افغانان دي هغه خوندې دي مندې دي ورونه دي هلته ژوند کوي د دوی د حالات مخبرو او د دوی د ژوند مخبرو د دوی د کاروبار د ستونزو مخبرو نو نن بیا هم ورګرځو لندن ته ورځو په لندن کې را سره ډیر قدرمن شخصیت در سره چې تاسو به د نوم سره هم کېدی سي آشنا زکوي چې موږ سره هم وخت په وخت په خپرونو کې یا په نور رسنیو کې یا په د دې ترڅنګ په ټولنیزو رسنیو کې تاسو ته تر سترګو کېږي حاجي حکیم حکیم زاده را سره ده حاجي حکیم حکیم زاده چې ده هغه څوک ده چې د خپلو بچانو دپاره زیار وباسي هلته ژوند کوي کله چې دی هلته ژوند کوي د څه مقصد دپاره کوي خپل وطن یې پرېښی خپلوان یې پرېښی دي خپلې خاورې نه لرې ده خپله خاوره هم مور ده هم ژوند ده هم زندگی ده د دې ترڅنګ پکې په دې خاوره کې یوه بله مور اوسیږي چې هغې ده ته ژوند ورکړی ده او د ژوند هغه څو شیبې ورسره تیرې کړې دي خو د هغې نه به هم لرې وي دا ټول بتی پښتو د دوی د خولې نه یاورو چې دوی سره څه نوې تازه خبرې دي هلته د افغانانو د حاله به مو خبروي د خپله حاله به مو خبروي درې برخې د خپرونې دي اوله برخه د دوی په کوم کال کې تللي او د کوم ځای اوسیدونکی ده دوهمه برخه یې کلتور زمونږ هلته څنګه پالل کیږي اخترونه مو څنګه دي ژوند مو څنګه ده ښادۍ مو څنګه دي په دې به هم ورسره خبره کوو دریم د دې شخصي ژوند ته ورځو د دې شخصي ژوند ته ورځو څو بچان لري ژوند یې څنګه ده څو ودونه یې کړي دي دا به ټول په دې خپرونه کې رانغاړو خدای دې وکړي چې دغه یو ساعت تاسو زمونږ سره پاتې شي او تر پایه راسره اوسي نور مو نه تم کومه میلمه ته ورګرځو حکیم زاده صاحب سلامونه او مینه مې ومني ستړي مشئ په ټوله پښتنه مینه درته هرکلی کوم حاجي صاحب چې زمونږ د ما د لرې وطن یاره خپرونې ته مو وخت راکړ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ژوندی اوسئ خوشحاله اوسئ ستا او ستا محترمو ملګرو ته او د تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم الله دې وکړي چې قبول او منظور کړي السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ډیره مننه قربان اول خو د پښتنه به دا وي چې تاسو د لندن په کوم ښار کې اوسیږئ یا په سر ښار کوم چې سر ښار ورته ویل کیږي هلته اوسیږئ که نه د لندن په کوم بل ښار کې اوسیږئ تاسو دا لیدونکو ته لږ معلومات ورکړئ موږ په خپله په لندن کې اوسیږو لندن سره خوا کې بیا دا چې دي لکه د کابل ښار او کوڅې چې دي نو دې ته ویملي وایي چې زمونږ او د سنټر لندن یعنی د ښار منځ چې کوم دی 15 کیلومتره فاصله لري په دغه ځای کې اوسی ښه ډیر ښه لیدونکي اورېدونکو ته به هم دا تشویش وي یا به دا سوچ فکر ورته راځي چې دغه حاکم زاده صاحب چې ده دا به د کوم ولایت وي د کومې ولسوالۍ به وي او چیرته به سترګې غړولې خاپوړې به کړي نن وطن ته پاتې ده په لندن کې ده خو دغه وطن چې تاسو دې دنیا ته پکې سترګې غړولې دي ولسوالۍ ولایت د کوم ځای منګه د ننګرهار ولایت د خوګیانو ولسوالۍ چې غټه ولسوالۍ ورته ویل کیږي د کګي په نامه یادیږي د بازخیلو کلی او بیا منګه برسره دویم کلی چې لرو بانډه ورته وایي ارغج بانډه کې ما سترګې غړولې او هغلته په دنیا ته په 50 کال کې تقریبا زه دنیا ته راغلی ما او هلته مې ماشومتوب تیر شوی
د ماشومتوب مو داسې کومه خاطره شته چې تاسو ته یادیږي؟ نورې خبرې خو بیا موږ سره ډیریږي، خو دغه د ماشومتوب خبره مو وکړه، که په سر کې راته وایي چې د ماشومتوب ملګري یا ماشومتوب کومه داسې یوه لوبه تا ته په زړه پورې وه او تا ته اوس یادیږي، ځورۍ دي او ماشومتوب ته دې بیایي؟ یاره هغه خو داسې یو وخت و چې خوسی به مو کوو او تریلی به په تریلي کې به مو لمبل او دا خاکي به مو کول، بیا به م شمېرل چې د چا به ډېر وه، او پنډوس که به م کوله. پنډوس که یوه لوبه وه چې ډبغپۍ به یې ورته ویلې، به چا به جیګه به م کړه، به چې چا ونیوله نو نور ملګري به تښتېدل او وهل به یې او یو بل به یې پرې ویشتلو. دغه مې یادېږي، او هغه ملګري مې ځکه یادېږي چې هغه وخت داسې د مشکلات او د دغه دور نه و. هلته ماشومتوب مونږ په دې څه نه و خبر چې یاره مونږ باندې به څه ذمهواریانې یا څه دغه به یې، خو بس دغه وختونه مې یادېدل چې بابا مو پلار مو کورنۍ مو او ژوند ښه په مزو کې هغې وخت سره هم تېرېدو، الحمدلله اوس هم ښه دی. نو هغه ځورۍ چې هغه خپل کلی وطن کې هغه اوبه به م څکلې، په ولو کې به م څکلې، په خوړونو کې به پاکې اوبه را روانې وي، محیط به پاک و. دلته خو بس اوس مونږ په مسافرۍ کې ژوند کوو، دغېزې ته به راځو، مسافرۍ ته به راځو، ژوند به کوو. او تا ته وطن در یادوو چې وطن دې هېر نه شي، مونږ دې هېر نه شو. د همدې پار باندې تاسو را غواړو چې مونږ تاسو نه هېروو، تاسو به مونږ نه هېروئ. نو دا هم راته ووایه چې زده کړې مو تر کومه ځایه پورې حاجي صاحب ورسولې؟ کله چې زه 15 کلن شوم، نو زما تره چې حاجي نوراغا او نورالله نومېدل، نو نور ترونه مې هم شته دی. نو نوراغا به مکتب ته تلو، نو ما به پسې ژړل، او زما یو ورور حاجي عبدالوکیل نومېږي، دو به مکتب ته تلل. نو بیا مې د بابا خدای وبخښي، هغه زه مکتب کې واچولم چې لاړو، نو هغه مکتب زه نه اخېستم، زه 15 کلن وم. نو بیا مې بابا ولسوال ته لاړه، ولسوال ته یې عریضه وکړه، او هغه ورته وویل چې والي نه امر واخله. بیا هغې کې زه الحمدلله بیا مکتب کې واچولم. نو د کاګې د زوړ مکتب په نامه باندې یا د زوړ حکومت په نامه یادېدلو، په هغې کې مې د اول سیم زده کړې وکړې چې دویم سیم ته کامیاب شو، انقلاب راغی، او بیا مونږ په انقلاب کې لاړو پاکستان ته مهاجر. او هلته مو بیا په پاکستان کې 2 کاله د نجم الجهاد مدرسه وویله، او بیا مدرسې ته ادامه ورنکړله. بیا تې راغلو پاکستان ګورنمنټ سکول به ورته ویلې، د مهاجرو په کیمپونو کې 1 کاله مې هغې کې مکتب وویل. ها، بیا د هغې نه وروسته نور د 2 کلونه چې دوه دلته شو و هلته شو، دا 9 کاله. 9 کاله وروسته بیا لامل څه و چې مکتب مو پرېښود او ژوند سخت شو؟ ژوند خو سخت نه و، الحمدلله ژوند ښه و. خو چون چې زما پلار یو جهادي قومندان و، او تر پلار مې امیر د جبهې و، پلار مې قومندان د جبهې و، د کور د مشکلات او د میلمنو په خاطر باندې بس مشکلات د دنیا خو نور ځکه ډېر و چې مونږ مهاجر و، او په مهاجرت کې مونږ چې زمونږ د ترونو بچیان واړه و، نو مونږ ورونه غټ و. کور ته د اوبو راوړلو او د کور خدمتونه او د مجاهدینو خدمتونه او د میلمنو خدمتونه و، په دغې خاطر باندې بیا مسله دا شوه چې ما مکتب پرېښود. نو دغه تا چې قرباني ورکړه، مکتب دې پرېښود، مشرانو ستا دپاره څه قرباني ورکړله؟ مشرانو الحمدلله مونږ د پاره دا قربانۍ نه ورکړي چې مشرانو الحمدلله بیا وطن آزاد شو، بیا مونږ د یو د تجارت ته مخه وکړه، او مونږ د موټرو د پرزې تجارت هم شروع کړ. بیا الحمدلله بیا ما دکان د پرزجاتو جوړ کړ، پرزجاتو کار به م کوو. نو پلارونو مونږ ته دا خدمت کړی چې هغو هلته جهاد هم کولو، او د جهاد سره به خوا کې تجارت هم کولو. نو مونږ په دې خاطر باندې الحمدلله مونږ ته پلار ډېرې خوارۍ کړې دي، او مونږ ته پلار ډېر څه په دې خپله خوارۍ باندې را کړې دي، او را تر مرګه پورې را کړه. الله دې وسوبخي، اوس وفات شوی، خدای دې هغه وبخي تاسو ته، ستاسو کورنۍ ته، او ټول لروبر افغان ولس ته دې خدای د امن، د سوکالۍ او د خوشحالۍ ژوند ورکړي. زو داسې کوو چې لیدونکي به هم په تمه باندې وي، ستاسو درځو لندن ته، په لندن کې ستا ژوند ګورو. مونږ د همکارانو کوشش کړی ستا دغه د ژوند د لندن یو څه هغه چې دي انځورونه دي، د دې تر څنګ څه ویډیوګانې دي، نو دا ګورو، بیرته راستنیږو. سمه ده حکیم زاده صاحب؟ صحیح ده انشاءالله. ډېره مننه لیدونکو، ورځو د دې د لندن ژوند ګورو، بیرته راګرځو، بیا به د دې ولسوالۍ او ولایت به موم ورښکاروو، هغه ځایونه هم در باندې ګورو. نو مونږ سره تم شئ، چیرته مځئ.
بیا هم خیر اغلاس د ژوندون نړیوال رادیو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو تاسو دم غړی زما د لری وطن یار خبرونه ګوري. خدای دیو کی چې د حکیم زاده صاحب دغه ویډیوګان یا انځورونه چې لندن مو پکې ولید، لندن ته ډیر کار شوی ده، لندن جوړ ده، وطن سړکونه د ده بیلډینګونه د په داسې شنه باغ کې ناسته په کور کې باغیچه ده. خو موږ هم هڅه کړې ده وطنوالو، خو وطن مو په هغه سطح نه ده جوړ شوی چې کوم جوړېدل غواړي. یو یادونه بله کوم چې جنګونو او جلاوطنۍ موږ وځپلو، زموږ وطن یې وځاپه، خو راګرځو چې اوس په وطن کې امن ده او څه په کار دي چې د وطن دپاره وشي. دولت څه وکړي، ولس څه وکړي، خپل خپل مسؤلیتونه د هر چا معلوم دي. حکیمزاده صاحب که دا راته ووایي چې لندن چې ګورم تاسو په دې ویډیوګانو کې ما وکوته په عکسونو کې ډیر جوړ ده، ډیر روغ ده، لامل یې څه کیدلی شي چې هلته پیسې ډیرې دي یا دا خلک وطن ته ژمن دي، قانون ته ژمن دي؟ ناغه زیات مثلا که موږ وایو چې جنګ جګړې پکې نشته، لامل یې څه شی ده؟ لامل یې دا ده چې دا خلک چې دي یو خو کار کوي خپل وطن ته، بل خپل وطن ته ژمن دي، بل په خپله وعده کلک دي، بې وعدې خلک نه دي. بل د خپل وطن کار چې کوي په معیاري ډول یې کوي. درې طبقې خلک دلته راځي، ستا کار ګوري، ستا هغه کوم ځای کې چې دو کوم کار کوي هغې دپاره انجینران ورکر یعنی کاریګر خلک او حتی هغه کوم خلک چې هلته ماشینګیري چلوي که هر کار څوک کوي په معیاري ډول به یې کوي. اوس مثال یو مزدور چې مزدوري کوي، زه چې دې ملک ته راغلم ما د بلډرۍ کار کولو یعنی د ګلکارۍ کار کې مې مزدور ما یو چا سره نو مزدوري مې کوله. موږ به چې کله مزدوري کارم شروع کړو د کار تر ختمه پورې به راپسې خپل منیجر یا کوم مالک به چې وا به راسره ولاړو چې کله به م کار خلاص کړه، ځای به م جارو کړو، پاک صفا به م کړو، ټوټه به م پیو والله، بیا به د هغه ځای نه تلو. دلته هر کار په معیار مطابق کوي، که یوه کوټه جوړوي، که یو دیوال جوړوي، که یوه خښتک دي او که یو بوری سیمنٹ په یو ځای باندې اچي نو اول هغه مکمل صفایي سترۍ ورکوي او هغه ښه په معیاري ډول جوړوي او پس ته یې چې جوړ کړه د هغې مطلب بل اکسپیکټر راځي او د پاسه چې موږ او تاسو ورته په اصطلاح مشر وایو هغه مشر راځي هغه ځای چې کوي او بیا یې پاس کوي او دغه کوي او که کله یې پاس نه کړي که تا جوړ کړی یې بیرته یې در باندې ورانوي او بیا یې د سر نه در باندې جوړوي. ښه، او دا هم راته ووایه چې مثلا یو لامل خو یې داسې چې ژمن دي او دا مثلا کار په معیاري توګه کېږي دغلته، بل اړخ ته ولس څومره مسؤلیت اخیستی د دولت نه علاوه چې موږ که دولت وښیو ولس څه کوي؟ ولس په کومو کارو بخت ده د وطن دپاره، د وطن د آبادۍ دپاره؟ ولس چې دی، ولس دا چې هر کار کوي حکومت ته ټیکس اخلي او په خپله چې یو سړی ته په بیرون وځي او تا کاغذ بې ځایه خطا کړ هغه کاغذ په تا باندې اوچتوي او درته وایي چې مطلب درپسې چې دا کاغذ ته په خپله اوچت کړه، هغه یې نه اوچتوي. هغه وایي ته ولې داسې یو بې مسؤلیته سړی چې ستا د کور مخه، ستا د کلي کوڅې مخه، یا ته په دې لاره روان یې او ته مثال یو کاغذ یا یو ادبی دې ډېره معافي لاړی توکه ولې توکه ته په ځای داسې یو ځای کې لاړی توکه چې هلته انسان ضرر نه رسوي او ځای پې ګنده کېږي نه. نو مسؤلیت یې دا دی خلک په خپلو کورونو مخه کې ښایسته ښایسته ګلان کري، صفایي د خپل کور مخې کوي او حکومت یې دا کار کوي چې حکومت د هغې تا نه د هر شي پیسې اخلي او د پیسو په مقابل کې تا ته پاکي او نظافت او دغه در کوي. ښه، د لاړو مقصد نه خو م نسوار نه دي، موږ خو دلته نسوار کوو په دې سړکونو باندې توکو په چېرته چې لاړ شو ځي نازي ته نه ګورو داسې خو نه ده، هلته خو خلک نسوار نه کوي. دلته خو نسوار پاکستانی افغانی دا خلک نسوار کوي، اوس حتی پکې نور ملکونو هندوستانیان او دا خلک هم نسوار خو کوي. خو دلته پکې عامل دا دی چې خلک سیرګټس کی، خلک دا واړه هلکان ینګ هلکان چې د عمر یې د اوو نه نیولې تر شپاړسو او تر اتلسو دی، دغه هلکان او ځینې خلک چې مسؤلیت ځان ګڼي دغه خلک چې څه شی وخوري بس په اثره کې ورخطا کې که اوبه یي او که مثال بل شی که خوراک شی هغه بس چې شی ته وخوړو کاغذ خطا کې یا بوتل خطا کې نو دغه شی نه دی خلکو باندې ډېر بد لګېږي په خپله په انګلستان. ستا په نظر زه ورته په ښه سترګه نه ګورم، په ډېر بښنې سره، زمونږ ډېری افغانان چې دي
دا به پی بده ولګي یي خو ما ته خوند نه راکوي ستاسو نمایندګي زه نه کوم. د حاجي صاحب نه هم نظر اخلو، دغه نسوار او دا سیګرټ اول خو دې څوک کوي نه بیا یې چې کوي، باید د دې دپاره څه په کار ده؟ دا خپلې د خولې یا دا خپله چاپیرچل څومره خیال وساتي؟ او اول خدا دا چې زما د ټول محترم ولس او د عوامو نه دا خواهش دی چې دا شی نه ونه کی. دا ضرر لري، د انسان خولې ته ضرر لري، بدن ته ضرر لري، جامعه ته چې په کومه جامعه کې اوسیږي دې ته ضرر لري. په بخنې سره باید دو د هر ورځ باید خوله درې ټیمه برس کړي، او کوم نسوار چې دا واچوي باید هغه په یو طریقه په پټ په یو داسې ځای کې واچوي چې چاته ضرر ونه رسیږي، څوک ته متضرر نشي. او حتی دې سره باید د خپل ځان او د خپل اولاد خیال وساتي او د کورنۍ خیال وساتي. او بیا د محترم ماحول چې څومره ماحول زمونږ د وطن دی یا د نورو ملکونو دی، د هغې دغه وساتي. که په جازونو کې تاسو ووایئ په خدای باور وکړه چې کله ته په اماراتو کې ځې یا په افغانستان ته ځې یا د چې نورو ملکونو کې چې دا خلک نسوار واچوي بیا د دې سیټ خوا ته خطا کړي، نو دا خو ښه عمل نه دی. دا خو زمونږ د کلتور او د عناناتو سره ښه عمل نه دی، ځکه زمونږ کلتور او عنانات په جهان کې مشهور دي. خو اوس بدبختانه چې اکثره یې مونږ هغه کارونه کوو چې خلک مونږ ته بد وایي. بلکل، دغه نسوار چې دي یا دا سیګرټ چې دي یا دا کوم څه چې دي، دا زمونږ د کلتور نمایندګي نه کوي. دا هم راته ووایه چې په څه کار باندې بوختي هلته تاسو؟ راته ووایه بیا به ستاسو تر څنګ د نورو افغانانو به هم یوه پوښتنه وي چې هغه په کومو کارونو دي. خو لومړی خپل معلومات راکوي. اول خو ما کوله ګلکاری کې به مې مزدوریانې کولې، بیا مې په فکټریانو کې کارونه یعنې په کمپنیانو کې کارونه کول. اوس الحمدلله یو دوکان هم اخیستی دی، هغې ته مونږ پیزا او دا د کربین په نامه ډوډۍ پخوو چې دی کې خلک وایي توران خو نه هر سړی خوښوي. نو دغه شی مونږ اوس کوو او هغې کې مصروف یو زه او زوی مې دی، او مطلب یو کس دوه دا سره کار هم کوي. داسې مې اورېدلی دي چې ډېری نوي ځوانان درشي دغلته لندن ته، بیا په لندن کې دوی وایي چې بس پیسې دي پرتې دي، خو چې کله لاړ شي هلته هغه انځور چې وي هغه بدل وي. هلته وایي پیاز وباسي، آلوګان وباسي، په یخنۍ کې په اوبو کې کار کوي. دا رښتیا دي؟ بالکل رښتیا دي. مونږ چې اول نه زه خپل ځان درته وښایم، زه چې دلته راغلم ما هم لوګان ایستلی، هم مې پیاز ایستلی، هم مې گازرې ایستلی دی، هم مې په مایانو کې کار کړی په کمپنیانو کې، هم مې په تالابونو د مایانو کې کار کړی. دغسې دا اوسني افغانان هلکان چې راځي چې څوک به احساس وي او څوک احساس لري چې یاره شاته مې فامیل دی او ژوند مې دی او کورنۍ مې د هغو بیچارهګان هر قسمه شاقه کارونه کوي. او څوک چې دي نو بس لنډغر شي. او زما د ټولو نه دا خواهش دی چې لنډغري او دا شی نه دي پرېږدي. دلته ځوړندې ډوډۍ نشته دی. دلته پخوا حکومت ډېر کومکونه کول. مثال حکومت به دستا د بچیانو خیال ساتلو، ستا به ساتلو، ستا د کورنۍ. اوس حکومت ډېر کم کومک کوي او په ډېر سختو شرایطو سره یې کوي. نو مونږ هر سړی زما د الحمدلله اته بچې دي چې څلور لورګانې دي، څلور زامن دي، درې پکې مکتبونه وایي، دا یو ځای ما سره کار کوي. نو والله چې د هغو صرف هغه بس پاس او هغه د بس تلل راتله او د ورځې هغه ډوډۍ چې خوري دا خرچې پوره کول او د کور خرچې پوره کول دلته ډېر مشکلات لري. قدرمنو لیدونکو، لنډه دمه او له دمې پس چېرته ځئ؟ ما بیرته راګرځو او د حکیمزاده صاحب نه به همدغه پوښتنه کوو چې په لندن کې نور ځوانان په څه بوخت دي. یو بیلګه یې مونږ درته وویلې چې پیاز وباسي، هلته آلوګان وباسي، او هلته په زمینداره باندې کار کوي یا هلته زمینداران دي، د هغو سره په مزدوري کار کوي. دا یوه سخته وه. د کومې لارې لاړ شو، څنګه لاړ شو، او حکیمزاده صاحب څنګه تللی؟ بیرته راګرځو او چیرته مزی؟ بیا هم ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو او زما د لرې وطن یارانو. د لرې وطن یار خبرونه اوري. که تاسو هم غواړئ چې زمونږ سره په دې خبرونه کې ګډون وکړئ، په دغه شیشه باندې تاسو د واتس اپ شمیره ګورئ، په هغې مونږ سره اړیکه ونیسئ د خبرونې دپاره چې کوم څه په کار وي یا کوم پرمټ د دې خبرونې، هغه به زمونږ همکاران تاسو سره وغږیږي، هغه به پوره کوي او مونږ به مېلمانه کوو. که په وطن کې بیا هم
اړیکه ونیسئ، تر سټوډیو به مو راورسوو، دلته به مو حضوري میلمانه کړو. بیرته ورګرځو حکیمزاده صاحب ته. حکیمزاده صاحب، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې دا خلک خو په پیاز او په دې په لومړي سر کې راغلي، په دې باندې بخت وي، مزدوري وي، سخت وي. نور عموما افغانان که موږ وګورو هغه په څه باندې بخت دي، څه کارونه کوي؟ دوکانونه هم خلک لري، دلته خلک ټیکسي کوي، چې ټیکسي ډېر عام دی، عام خلک یې کوي او ورسره همدغې کمپنیانو کې کارونه کوي، چې کمپنیانې مثال د ډوډۍ کمپنیانې دي، د جامو دي، د هر شي کمپنیانې دي، او د مای پاکونې دي، د غوښې کارونه دي، د چرګانو کارونه دي، د پلمرغانو او دا فارمونه دي، او دا شیونه دي. په زمین کې ورسره همدغه د لاس مزدوري کوي. بیا ځینې خلک الحمدلله ځینې خلک تکړه شوي دي، دا د سبزۍ کارونه کوي، سبزۍ دوکان مخه په کرا ونیسي، سبزۍ خرڅوي. نو دلته په مختلفو کارونو باندې موبایلونو دوکانونه او د دنیا هر کاروبار وس الحمدلله افغانان پکې داخل دي او کار کوي. ما الکان هم کار کوي او ځوانان هم کوي او سپینګری، بلکې د دې ملک تر 15 کلنه یې تر اخره پورې ته مقاله پی چې کار وکړي، که کار ونه کړي دا ملک دې وس نه سپورټ کوي. یو خبره بله یادونه، خدای مکه داسې افغانان خو به مو نه لیدلی چې د افغانستان نمایندګي په صحیح توګه نه کوي، هغه کارونه کوي چې د هغه ځي دولت یا د هغه ځي ولسته هغه نوی داسې منون کی چې داسې کارونه کوي، دولت غیر قانوني کارونه کوي. داسې افغانان خو نشته او کشته، هغه ته مو څه سپارښتنه ده، څه ورته وایي؟ داسې خو بدبختانه دا نوي ځوانان ډېر دي، خو همیشه م الحمدلله ورته سپارښتنه کړې چې وروره دا زموږ د وطن بدنامی کوي، دا زموږ وطن خرابوي، په دې نامه باندې زموږ وطن بدنامیږي. اکثر هلکان د خیر ویسي، خبره مني، خبرې ته غوږ دي، خو ځینې داسې دي چې هغو ته ته هاته په دې ملک خو اولته نصیحت نه شي کولی. خو موږ الحمدلله هغه خپل افغاني کلتور باندې ورسره خبرې هم کوو او هڅوي مو، او بس دلته دا نوي ځوانان په یو رقم دغه چرسو دغه تخم غوندې شی دی، دغه څکوي او سیرګټ او دغې شیانو ته ډېره مخه کړي، او بس الحمدلله خو کنټرول شته، کنټرول دې ملک ته. دغه ینګ ځوانانو ته هم دا هدایت دی چې بس الله ته دې وګوري او خپلې پولیس ته فامیلي بیکګراؤنډ ته دې وګوري. موږ ډېر یو غریب مملکت چې په پیسو غریب دی، نور په بل شي غریب نه دی، خو دغې ته دې وګوري او خپل اولاد فامیلونو ته دې د خیر زمینه شي او هغو ته دې سپورټ ورکړي. نو موږ په خپل هم الحمدلله خپل بچیو ته هم دا نصیحتونه کوو او د نورو خلکو بچیو ته هم همدا نصیحتونه کوو. ښه، ډېره مننه کور ودان. بیا هم دا یادونه کوو چې هر چرته په هر دولت کې اوسیږي، زمونږ افغانان زمونږ د وطن هغه نمایندګي دي وکړي چې موږ پرې سرلوړي شو او زمونږ وطن ته احترام ولري. کله چې یو څوک غلط کار وکړي په هغه وطن یادیږي، او بیا ټول وطن ته خلک په ښه سترګه نه ګوري، نو د خپل وطن ښه نمایندګي وکړي. راځه دې ته حاجي صاحب، چې دغلته دغه تیر اختر تیر شو، د دې تر څنګ تاسو ما غلطه وی په لندن کې ویا، اختر څنګه و؟ لومړۍ ورځې څنګه و؟ درې ورځې اختر وی یا یو بل کور ته ورځي، یا خلک په وظیفه باندې وي ماښام کې؟ ته دغه کیسه لږ راته وکړه چې دغه وطنوال خبر شي چې هلته اخترونه څنګه دي. موږ خو الحمدلله اختر د پاره د ماښام نه چې کله روژه ماتې وکړو، جوماتونو کې اعلان د درې ورځو نه مخکې شروع وي چې وروره دغومنه جمع به په هر مسجد کې کیږي، چې زموږ په جومات کې موږ چې کوم جوماتونو کې مونځ کوو 9 بجې، 8 بجې، 9 بجې، 10 بجې زموږ جمع وي. نو موږ په خپله ټول ملګري چې کوم خواوشا ملګري وو جوماتونو ته راټولېږو، په جوماتونو کې مونځ کوو، یو بل ته صد کوو. هماغسې موږ الحمدلله د وطن غوندې خلک یو بل کره ځو، او ځینې خلک چې بیچارهګان د کار ټیمي نو خالي مونځو کې، او یا مونځم پې لاړ شي هغه په کار کې بندي، بیا راشي ماښام کې، د ماښام د مانځه نه پس بیا مثال ماسخوتنی ماښامي یو بل ته ټلیفونونه خو کوو، کوو میسیجونه د اختر مبارکۍ لیږو او یو بل کره ځو راځو. خو بدبختانه چې موږ مسافرو کې دغلته دا مشکل ځکه دی چې موږ دلته ټول یو ځای ځکه نه شو راټولېدی چې څوک په یو کار بوخت دي، څوک په بل دي، څوک رسمي دي، څوک غیر رسمي دي. نو کم ملګري راټولېږو او په یو ځای کې سره کینو او اختر لمانځو، او په خپل منځ کې بس دغه ده. وروسته به راځو، ته خو عرب وتم لاړې، هغه پوښتنه به وروسته کوم زه. خو دا راته ووایه چې
دغلته د دغه زی مونږ شین چای مثلا د سهار د مخی یا د عموما ډیر سکو دغه شین چای دغلته پیدا کیږي. عموما افغانان شین چای سکي یا دغه زی کوم چای یا مثلا کافی دا چای د شی هم رواج ده که دغه زمونږ شین چای د خلک سکي؟ نه مونږ افغانان چې یو بل کره ځو خو ټول شین چای او تور چای سکو، او دلته خو کافی ده او شین چای او تور چای هم شته دی، ډېر قسمونه دي د چاینو، او چای الحمدلله دلته پریمانه دی. افغانی دودونه اوس ټول دلته پریمانه دي الحمدلله، هر شی پیدا کېږي. زلوبۍ چې دي، مټایان چې دي، بعضې شیان چې دي، دغه هم دغلته پیدا کېږي؟ او پیدا کیږي. اول خود پاکستانیانو دا کارو او هندوستانیانو، اوس الحمدلله افغانانو دغه 15 کاله مونږ مخکې شروع کړی دا، او دا شی نه جوړی او په دوکانونو کې خرڅی. ډیر ښه، افغانان ډیر تیز مازغه لري، ډیر زر یو څه راخلي او بیا هغه پیلی. ډیر ښه. ها دا هم راته وایستا چې زه ګورم کور دی په غاړه، کالی دی په غاړه، په کول دی په سر، دا دغه کلتور دغه د کالو د جامې څومره حد پورې تاسو ژوندۍ ساتلی، د دې دپاره کار کوي، په کومو ورځو کې تاسو اغوندئ؟ زه خو خپل ځاني چې د ملک ته په 2000 کې راغلی یم، او تر اوسه پورې صرف چې کله کوم خارجي وطن ته ځم نو دریشي اغوندم، او چې څنګه هغه ایرپورټ نه وځم زه په همدې کالیو کې ټول عمر ژوند کوم، او زه په خپله کالیو سره مینه هم لرم، او بل د من کلتور هم همدا کالی دی، نو زه دا غوندم، او الحمدلله دلته افغانانو ساتلی دی. اکثر افغانان او پاکستانیان او هندوستانیان او بنګلادیشیان دا کالی اغوندي، او دلته ورته هیڅ قسمه مشکل او دغه نشته، او ژوندی هم په دې ساتلی چې خلک یې راته افغانستان نه دلته دوکانونه خلکو جوړ کړي راوړي او دلته یې خرڅوي. ښه، دغلته د پښتو ژبې دپاره مو څه کړي دي؟ د پښتنو دغه د زده کړې دپاره مو څه کړي دي؟ یا داسې غونډې کېږي چې دغه خپله ژبه خدای مکه داسې نه وي چې د لاسه یې ورنه کړو؟ نه الحمدلله، دلته خو هر کمیونیټي، هر قومونه کمیونیټیانې لري، او هغې کې بیا یوه ښځینه او یوه نارینه مذهب کړي ده، واټساپ ګروپونه هم جوړ کړي، او په زمین کې په کال کې یا په یو شپږ میاشتو کې یوه غونډه هم لرو، دې ته راټولیږو سره هر قومونه، او هغه دپاره ماشومانو دپاره هم د آنلاین درسونه او دا شیونه دغه کړي دي، مؤثر کړي دي، او یو دی باندې د خپلې ژبې تازه ساتو او خپل کلتور ته په خدمت کوو. خپرونې وخت را کمیږي او برخې راسره لا ډېرې پاتې دي. دا راته وایي چې خپل ولایت او ولسوالۍ د څومره وخت نه مو نه ده لیدلی چې یو ځل مو ورولو تاسو او لیدونکي ټول زما په شمول چې وی ګورو؟ والا بس لږ وخت کېږي زه وستلی وم وطن ته، او دغه یو میاشت کېږي چې واپس راغلی یم، خو ولسوالۍ ته دومره نه ځم، او ښار ته جلال آباد ته ځم راځم. ښه، مونږ سره تم شه، زمونږ طرفه تاسو ته او دې وطنوالو ته، ستاسو کلی کور جومات چې تا چېرته خاپوړي کړي دي هغه ځي ته دې ورولو او په ګډه ګورو بیرته راګرځو، سمه ده؟ مننه. لیدونکو راځئ د حکیمزاده صاحب کلی ته، ولایت ته، ولسوالۍ ته مو ورولو، د دې کور، د دې ژوند هغه کوڅې چې دی پکې ګرځېدلی خاپوړي کړي دي، بیرته راګرځو چېرته ځئ ما مونږ سره پاتې شي.
بیا هم ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو د راډیو اوریدونکو، زه ستاسو خپل کوربه حبیب مسافر یم. د نن خپرونې زما د لرې وطن یار خپرونې قدرمن میلمه نور حکیم حکیم زاده را سره ده. په لندن کې ژوند کوي او د لندن د دې د ژوند د لندن هلته د لندنیانو او د دې ترڅنګ د افغانانو له ژوند مو خبروي. هغه هلته څه روان دي، څه کیږي؟ ډیری ځوانان زموږ زړه ښه کوي چې هلته لاړ شي، نو د دې نه به دا پوښتنه هم کوو چې څنګه تللی ده، په کومه لار لاړ. ها، یو شی سپارښتنه زه بیا هم کوم چې په هغو لارو باندې چې خدای مکا بیا په تاسو مور او پلار ځورېږي، د هغو لارو نه ډډه وکړئ. قانوني لاره ځانته وګورئ او چې کوم دولت ته ځیه لاړ شئ، منګولې مو د لالو ډکې شه او بیرته مو خدای په خیر راوله. حکیمزاده صاحب، دغلته که موږ دې ته راشو، مثلا ډیری داسې پوښتنې دي چې هغه د ولس په زړونو کې وي. تاسو د کومې لارې نه لاړئ؟ څنګه ولاړئ؟ او غیر قانوني وو قانوني لاړئ؟ یا هلته بیا که یو غیر قانوني سړی لاړ شي څومره تکلیف کوي، که قانوني لاړ شي هغه څومره راحت وي؟ زه ورور جانه په کابل خیرخانه کې مسجد حضرت علي سره هم ژوند کولو. نو د طالبانو اول وخت و، 2001 کال و، او بس مونږ د هغې ځای کې چې کاته کاروبار او ژوند لږ راتنګ شو، چې کله راتنګ شو نو ما خپل والد صاحب ته وویلې خدای دې وبخښي، مال پلاره دلته دا وطن کې مشکلات دي او باید زه د دې وطن نه لاړ شم او چېرته خارج ته سفر وکړم. هغه خو اول خپه شو، بیا یې راته وویلې چې سفر پیل کړه. بس سفر مې چې کله د پېښور ته راغلم، ایجنټ سره هم خبره وکړه، او د هغې ځای نه راغلم کراچۍ ته، او د کراچۍ نه راغلم بوشکیک ته، او د بوشکیک نه راغلم همداسې په پیدا او په ټرینونو کې مسکاو ته، او د مسکاو نه راغلو په موټرو په پیدا باندې بلاروس ته، او د بلاروس نه راغلو اوکراین ته، د اوکراین نه همداسې ټول کومکونو دفتر چې ودې ته بوتلم. بیا هلته رانه یوه انټرویو واخیسته، او په هماغه انټرویو سره بیا هوټل ته بوتلم. او خو هلته دې د یاده دې نه وځي، عتیق شیرزاد په نامه زمونږ خوګیاڼی او هغه را سره ډېر کومک وکړه، او بیا یې بوتلم او هوټل ته یې بوتلم. حکومت هغې وخت کې د مهاجرو افغانانو ډېر قدر کولو، او بس بیا یې بوتلم هلته ومنو. بیا هم وکیل ونیو، او هغې نه پس بیا هغې ښار کې مې یوه میاشت تېره کړه. د هغې ښار نه بیا بل ښار ته بوتلم، سمتمټن نومېدو، هلته یې زیار راکړو. نو بس دغې سلسله باندې م ژوند تېرولو، حکومت په ځایونو کې، حکومت خپله ځایونه لرل. ښه، اوس راځو نو ستاسې لږ شخصي ژوند ته هم داخلیږو. مزل یعنی دغه نوي دقیقې چې ته په موټر کې ناست نو یو نیم ساعت جوړیږي. دا به یو بل سوچ فکر تا سره و چې چرته مې وړي، چرته مې کوزي انسان ده کنه؟ خو بیا هم تاسو همت کړی، هلته رسیدلی، خو خدای دې وکړي چې تاسو په خپل ژوند خوشحاله یا او بیرته وطن ته هم دومره څه راوړی چې تاسو په خپله هلته ژوند وکړي، او ژوند بیا دلته راوړئ، دلته د نورو افغانانو ژوند هم درسره ښکلی شي. ښه، حاجي صاحب، دا راته وایه چې بلاروس پورې تاسو دغه کیسې وکړلې چې په موټرو کې، د بلاروس نه مخکې کیسه راته وکړه چې دغلته بیا په څنګه لاړې او څنګه هماغ هلته ورسېدې خپل ځای ته؟ رسېدل خو پرېږده، هغې ته خو به لا وخت پاتې وي، خو ډېرې پوښتنې نورې راسره دي. خو دا چې تاسو د بلاروس نه مخکې کوم ځای ته په تکلیفونو باندې ورسېدئ؟ بیا د بلاروس نه هم چې کله ایجنټ را سره و، چې ایجنټ را سره و، نو موږ په ځنګلونو ځنګلونو کې تقریبا دوه ورځو کې موږ ورسولو دغه اوکراین ښار ته، چې کیف نومېږي، هلته یې بوتلو، او هلته یې بیا په کوټو کې واچولو. تقریبا یوویشت ورځې مې هلته تېرې کړې، چې ډېر سخت وخت و، ډېر د تکلیفونو وخت، او د هغې ځینه بیا په همداسې سلسله په موټرو او پیاده او په ځنګلونو کې. بیا د بلاروس نه، د دغه نه اوکراین نه هم چې کله سفر وکړ، نو دغه راغی، هغې چک ته بوتلو، د چک نه بیا پراګ ته بوتلو. خو همدغه ځنګلونه او موټر و، ځنګلونه او موټر و، بیا حتی دې پورې چې جرمني ته ورسېدو. جرمني کې بیا دوه شپې ورځې په ولاړ هم تېرې کړې، ځکه بلد نه و، او ایجنټ راته ځای نه ښودلو. بیا پس د دوه ورځو نه ایجنټ پیدا شو، په دوه ورځې موږ په نهارې تېرې کړې، صرف یو ګیلاس اوبه په هغې وخت کې. اوس هم ماته هغه ملګري یادوي، په 550 پرانکه موږ اخیستو په جرمنی روپۍ باندې، چې موږ سره روپۍ نورې نه وې، همدغه روپۍ وې. موږ ته ویلو ډوډۍ پرې واخله، مالې ورور زه تږی یم چې اوبه ونڅکم، زه نشم تلی. هغه بیا خو ډېر مریض وم،
بیا راته د بس ټیکټونه واغسته بویتلو پرانس ته په بس کې غلط کړو چې غلطی کړو زه کېنه ولما د لندن په بس کې هغوی کېنه ول د فرانس په بس کې. نو موږ درې کسه ملګري په یو کې رالو شپږ په بل کې شو په لار کې بیا د دې بس نه بیا بدل کړو خو پیرس ته یې ورسولو. کله چې پیرس ته ورسولو بیا هلته تقریبا څلیری ساعت همداسې ګرځېدو را ګرځېدو بیا راته د ټرین ټیکټونه واخېسته بوتلو کیلس ته. کیلس د پیرس لاس ښار دی چې سرحدي ښار دی چې لندن سره سرحد لري، د اوبو سرحد لري او د ټرین سرحد ټرین انډرګراوند لري یعنی تونل لري د اوبو لاندې. هلته یې بوتلو د کیلس په ښار کې یو د مهاجرو لپاره یو دغه جوړ کړی و کیمپ. هغه کیمپ کې واچولو، هغه کیمپ کې پراته و، هره ورځ به تلو او انداخ به م کولو، انداخ به نه کامیابېدو. نو په دغې کومه ورځ چې زه لارۍ ته ختمه نو په دې ورځ یولس ورځې خدای شته زه په خټو کې ولوېدم او خویه شوم او ډېر تکلیفونه مې شو. چې تکلیف شو نو الله ته مې زاري وکړه، مالې الله که رزق دې ماته دلته لیکلی خو نن شپه مې د دې ټرین کې واړی او که نه یي الله بیرته مې خپل وطن ته بوځي. نو هغه ویلې چې بس حاجي نورکیمه زه خو نه ځمه، مالې زه خو ځمه، زه خو دغې تمه راغلی یم چې لندن ته ځمه. نو بیا زه هغه ټرین ته لاړم او په پنځه پنځوس ملګرو کې زه یوازینی هلک وم په هغه وخت سره چې زه په ټرین ته وختم او لارۍ ته وختم او د لارۍ په درېیمه حیصه کې چې دا ملا مې په دې حیصې په منځ راوسته او خپې مې په پریم یو طرف پریم کې خود سر می په بل طرف پریم کې خود. او دا د چروانه چې دلته ماته سوال پیدا کیږي دغه یې سې چې دی دا خو د باډی نه لاندې وي دی کې تیرونه نیختی وي دا کوم تیرونه چې تاویږي. نو ته د باډی او دغه دی سو په سر باندې دلته زیادر ته جوړ کې ناشتي؟ نه نه زه خپل په کې ناشتم، نه چاره ته زی جوړ کړي نه خنه بعد په ما کې سکه کې ناشتم. چې کله دې کې یو ځای کې حرکت چې وکړه حرکت چې وکړه سپی را خوشی کړه، چې سپی را خوشی کړه نو آیاتي کرسی او دا کم صورتونه مې چې یاد و دا مې خدای شته وویلې والله د هغه سپیو نه بچ کړم. راوی نیستلمه چې راوی نیستلمه نو دا ټرین ته وخته. کله چې ټرین ته وخته نو زه پوه شوم چې په خیر اوس ټرین په سلو سلو حرکت وکړم، بس مالې خدای کامیاب کړي، بس اوس به ورسېږي خپل منزل ته. نو کله چې هلته کوشوم چې کاته مې په دې ملا کې مې دغومره کنده وه د زور او د تکلیف د لاسه، خو مجبور وم او د مجبوریت په اساس باندې. ایجنټان خو اکثره دروغ وي، ایجنټان خو هېڅکله تا ته راسته خبر نه کوي. موږ سره خو ایجنټ لندن کړی وو چې دسې دې وړم دسې دې وړم او په ریخمنو کې دې وړم. کوچون تکلیفونه راغله، بیا ورسېدم لندن ته او د لندن په کیلس نه لندن ته واوښتم. لندن ډوار ښار ورته ویلې، هلته پولیسو رانه تاو شو راته ویلې چې ټرین نه کله کوشمه د دې لارۍ سینه. نو ماته ویلې چې موږ ته ځانه واله که مالیاره زه خو تږی یم، ماته چې اوبه رانه کوي. نو ما به ورته دا ګوته داسې داسې کوله چې ماته دا اوبه هلته بوتل پروت، دا بوتل ته به مې ګوته ونیوله. هغو به ماته په هغه خپله ژبه کې ویلې انګلیسي کې چې ته موږ ته ځان تسلیم کړه او موږ اوبه هم درکوو، هر شی درکوو. ما نه اول اوبه راکړې، زه تبې نیوله وم، ډېر سخت مجبور وم، باید اوبه مې څکلی وای. بیا اوبه راکړې یوه ښځه پولیس او هغې اوبه راکړې. بیا پولیسو ماته ویلې چې راځه موږ تا نیسو نه، موږ تا ته تکلیف نه درکوو او دې وین کې کښېنه، موږ دې وړو پولیس سټېشن ته او بیا تا پسې سبا ته پښتون راولو. بیا بوتلم خو په اشارو اشارو غریبانانو پوه کړم. بیا پولیس سټېشن ته بوتلو، شپه هلته جامې ما زموږ جامې په خټو ډېرې مردارې وې او ډېرې ککړې جامې وې، هېڅ شی راسره نه و. همدا جامې وې درې درې جوړه ما اغوستې وې درې شیانې. بیا هغو راته یو ډسپوزیبل او یو د یو ورځې جامې چې هغه یو ساعت یې اغوندي یا دوه ساعت او بیا خطا کوي هر راکړې. او بیا یې ویلې تشناب ته لاړ شه ولامبه. او چې کله مې ولامبل ماته یې ویلې که وږی دغلته شیینه پراته دي، کلچې او هر شیینه پراته وو. د دنیا کم خواړه چې هغه پراته وو غیر د پخلي نه، دا وچه سودا پراته وه. او ماته یې ویلې نور اوده شه، سهار موږ راځو بیا دې بیا یو. بیا سهار اته بجې زه خدای شته راویښ شوم او بیا بوتلم بل یو ځای ته چې هلته دا د هوم افیس کسان یعنی د وزارت داخلي کسان او دا د خیریه دغه چې دا څوک کومکونه کوي دغې کپنۍ ته یې وروستو. هلته چې وروستم بیا ترجمان راوستی و، ترجمان پاکستانی و، په پښتو خبرې کولې. نو بیا هغو رانه انټرویو واخیسته چې کوم هسې راغلی او څنګه راغلې. مانې بس راغلو دغسې لارې وې، دغسې تکلیفونه هم تېر کړه او راورسېدو دغلته.
بیا هغو رانه انټرویو واخېسته، خبرې چې کومې زما د جهادي دور او تکلیفونه ما په ژوند کې تیر کړي وو دا مې ورته وویلې. بیا هغو دا د کومک کم دغه ته وروستم دفتر ته، هغو ته چې وروستم زما په نصیب خدای زمونږ یو افغانو او زمونږ د ننګرهار د خوګیانو د شیرزادو ولسوالیو هغه ما سره بیا کومک وکړ. خدای شته جامې م زاپه راکړې، د سپاکونه او شیینه م راکړه، او هغه کومه چې د ده منیجر او هغې ته یې ویلې چې دا خو زما د کلي او د وطن سړی دی، نتر زوی مې دی، ده ته باید ښه ځای ورکړو. بیا په هوټل کې ښه ځای راکړ، هلته مې تقریبا بیا یوی شپې وکړې. افغان په افغان دردېږي حاجي صاحب، یعنی د دې نه دا معلومېږي چې د وطن څوک هلته پیدا شي نو په وطنوال باندې دردېږي، په وطن هغه ورته یادونه راځي چې دا زموږ د وطن سړی ده. په اوله شپه مو چېرته وکړه چې کله دې هر څه نه خلاص شوي، قبول شوي، کور یې درکړه، په ډاګ مو شپه وکړه، شناخته نور پیدا شو د شیرزاد صاحب نه علاوه؟ هو الحمدلله، بیا دلته ترجمانان و وکیلانو سره کارونه کول، وطنداران و هغه پیدا شو، هغې ته م کیس ورکړ، بیا قبول شو. هغه کیس کې مونږ ته ویزه، دایمي ویزه یې ماته راکړه، او حکومت کور راکړی، حکومت باقی د خپل کور کې یوه کوټه راکړې وه، ځکه زه سنګل سړی وم، یو کس وم، نو ماته یې کوټه راکړې وه. او په کوټه مونږ شپږ کسه په یو کور کې اوسېدو، دوه ورونه هزارګان وه، یو دانا د پنشیر و، یو زه مونږ دوه کسان د ننګرهار و، او الحمدلله ښه ژوند م و، ښه وخت م تیر کړی و. ډېره مننه قربان دې شم. اوس نو د خپرونې دغه وخت چې ده ډېر کم ده او ډېر رانږدې سه، او پوښتنې ډېرې پاتې دي، لنډ لنډ بې راته ځوابوي. ودونو مو څو دي؟ یو واده مې ده الحمدلله. ښه، سعودي ته تللی وې، په ټیکټ لاړې، په ویزه لاړې، عمره دې واخیستله، د دغه ځینه تاسو سعودي ته ځئ، عمرې ته ځئ، څنګه ځئ؟ په زارم کې مې ولیدلې. هغه الحمدلله بس دې ځینې ویزه واخلو او ټیکټ واخلو، لاړ شو سعودي ته، هلته خپل ځان ته بس عمره وکړو، او مدینې ته لاړ شو د پخپل ځو. دلته آنلاین مونږ ته ویزه راکوي. ښه، د شکل نه یا د روی نه ډېر راته سنجیده ښکارېږي. تا مخکې یادونه کړه چې د یو جهادي کورنۍ یم، زمونږ دینی عالمان چې دي، یا که مونږ داسې وګورو چې ملا صاحبان دي، هغه دوه دوه ودونه کوي، تم داسې ښکاري لکه د دیني کورنۍ چې نو دوه ودونه دي، ولې نه دي کړي؟ یو دي ولې کړي؟ ولا په خپل ځاني مې ځان ته په ژوند کې مشکلات نه خوښیږي. زما ترم کړي دي، زما ماماګان هم کړي دي، او زما خپل په ژوند کې دا تکلیفونه نه خوښیږي، او دویم عادت د تکلیفونو یو جړلا ده. نو څو بچان دي؟ څو اولادونه دي؟ اته مې بچیان دي، څلور لورګانې، څلور زامن. ټول تعلیم کوي؟ تعلیمونه الحمدلله وکړه، او دا څه واړه چې دي دا تعلیمونه کوي. درې لورګانې مې واده شوي، درې زومان مې دي، او اته مې نوسیان دي الحمدلله، او دا څلور پاتې دي. ښه، ډېر شکر ده چې واده شوي دي. یوه خور، یوه لور چې په حیا او عزت کې خپل کور جوړ کړي، دا زمونږ د استاسو دپاره د ویاړ خبر ده. خصوصا بیا داسې روشن فکره خلک لکه ځان چې ګوري چې هم د دین، هم د دنیا، هم د هر څه ورته معلومات وي. نو دا راته ووایه چې ولور مو پې اخیستی ده په لورانو باندې که نه؟ دلته یو بد رواج چې مونږ لرو، پښتانه افغانان یا عموماً افغانان ولور اخلي، او ډېری دا ځوانان چې دي، مسافر چې دي، د ولور دپاره خپل ژوند له لاسه ورکړي. نو تاسو خو به ولور نه یې اخیستی؟ الحمدلله زما کورنۍ چې ده، زه به خپله کورنۍ درته وښیم، په مکمله کورنۍ کې مونږ نه ولور اخلو، او ولور که څوک رانه غواړي نو ورکوي، خو اخلوی نه الحمدلله. ښه، او ډېری خلک وایي چې زه لور بې ولوره نه ورکوم، بیا زما لور ته پیغورونه کوي. آیا تا خو چېرته پیغور نه ده اورېدلی؟ نه الحمدلله، تر اوسه خو خیر دی، څه مشکل پکې نشته، او چا راته دا خبره نه ده کړې، ځکه چې زمونږ خلک ورور اخلي، او ما اخیستی نه دی، ما ورکړی دی. وایي چې اخلي نه، هغه دپاره پیغور وی، ساتلی نه شوې، خوڅې یې ورکړله. دا خلک داسې خبرې کوي. زه په خپله دا ستا په خبرو اتفاق کوم، او ما هم د خدای سره دا وعده کړي چې ولور به نه اخلم. دا خو زمونږ جامعیت چې دا بدبخته، په دې درته وایم چې بدبخته دغه ده زمانه ده، د مونږ د وطن د خلکو چې په دې نه پوهېږي چې دا لورم اولاد دی او زویم اولاد دی، او دا خلکو کې تعلیم کم دی. مونږ دا زما کورنۍ چې دا الحمدلله، زما پلار تعلیم نه و کړی، خو دا الحمدلله ټول عمر 15 کاله زما پلار تعلیم کړی و، او د علم سره ډیر شوق و، د علمي کتابونه به یې لوسته.
نو منګ الحمدلله زمنګ په کورنۍ کې زما په دغه کې دا شی خلکو کې نشته او څوک چې اخلي دا ګناه ده. ها ډیر مننه کور دی ودان خدای دی وکړي چې هر افغان داسې سوچ وکړي او داسې فکر وکړي. هیڅ پیغور نه ده خپله لور په حیا پرده کې چې کور آباد شي دا لویه لاسته راوړنه ده په نن سبا وخت کې. که به راته وایي حکیم زاده صاحب چې تا وایي چې څلور مې زامن دي څلور مې لورانې دي په دوی کې په هلکانو کې څوک در باندې ډیر ګران ده رانږدې د زړه ته او په لورانو کې ولا اولاد ټول ګران دي. نوم یې واخله یو نیم پکې داسې وي چې شوخ وي خپلې شوخۍ نه په سړي ډېر ګران وي. کشری زوی مې چې دی دا ځکه ګران وي چې دا زما د دوه لورانو نه وروسته شوی دی او هغه د نورو نه ځکه ګران دی چې وړوکی دی خو نسیان د دې زامنو نه ډېر ګران وي. ښه نسیان خو یې ونه خوږه وي که میوه وایي نه میوه خوږه وي نو نسیان خو میوه وي که نه او میوه ده او سخت خواږه دي که د لور دي که د زوی دي. ستا د خدای ټول ارمانونه پوره کړي. نو اخري سوال ته راځمه. یو سړی چې مسافر شي هغه نیم اشپز شي یا نیم پخلنځی چلوي ته راته ووایه د ورندار سره کوم کارونه مخته وړي څه کوي ورسره که نه؟ ولا کله ناکله خو پخلی د خپلو بچیو ته وایمه دغسې پخلی کوئ کله ناکله پخلی کوو ولې څه شی پخوي چې دی درته ویلي ورندار درته ویلي چې دا خو نن دې ډېر خواږه شیان پخ کړي؟ ولا لیړو ښه پخوم او کړی ښه پخوم او هر قسمه سوزی چې ښه پخوم. ښه یعنې دې نه دا معلومیږي چې د ورندارې یو نیم استاذ ته هم یې چې یو څه دې ورته ښودلي دي؟ نه ورندار خو بس په خپله الحمدلله بس په کور کې داسې یو کور کې چې هغه هم ډېر ښه مجاهدي کورنۍ ده او ښه خلک دي هغه په کورنۍ کې زده کړي وو او زمونږ کور ته چې راغله نو نورې مرڅه زده کړه ځکه چې میلمداره کورنۍ وه نو بیچاره به تکلیف ایستلو. ښه یو بل شی حاجي صاحب تا به هم اورېدلي یو موږ یې هم وخت په وخت اورو په ډېر بښنې سره دا د ولس نظرونه د ولس خبرې دي چې موږ یې باید ولس ته وکړو چې د ښځې سره په کور کې څومره حده پورې هغه سنجیده یا د دې د خوشحالۍ ژوند په کار ده ځکه هغه د ژوند ملګری موږ ورته وایو ښځې ته که ګورئ د ژوند ملګري او هغه ستا عزت ته د هغې عزت یې د عزت په سترګه به ورته ګورو. یو شی بل چې کله کله د زمونږ تورسری وایي د نارینه د لاس خواړه چې وي هغه ډېر خواږه وي تاسو منی؟ بلکل والا د نارینه د لاس خواږه وي خو چون موږ او تاسو زنانه خو روزانه پخلی کوي نو هغه د په دې خاطر نارینه وي والا دې کې خوند کم دی او دې کې دا دي چې ځکه روزانه خوري او نارینه خو داسې یو سړی چې هغه په میاشت کې یا په څه وخت کې که نه چې هغه موده یې معلومه نه وي پخلی کوي او زنانه بیچاره خو روزانه پخلی کوي که نه. ښه دغه یې وجه ده. ښه دا هم راته ووایي حاجي صاحب چې اخري شیبې دي یوه خدای مکه داسې خاطره راته ووایي چې هغه بده خاطره وي او ستاسو نه یېرېږي او ځورۍ مو. بده خاطره هم دغه کوم سفر چې ما لندن ته کړی و د دې نه بده خاطره په ژوند کې نه وه. مور او پلار مو ژوندي دي؟ دواړه وفات شوي. الله دې ټولو مسلمانانو سره وبخښي. دواړه دې خدای وبخښي. کله چې ژوندي وو ته مسافر شولې دوی ژوندي وو په هغه وخت کې؟ وو ټلیفون دې ورته کاوه د دې پوښتنه دې کوله او دا سپارښتنه راته ووایه چې تاسو هغه مسافرو ته چې د مور او پلار زړه پرې راټولېږي څه پیغام ورکوي؟ پخپله مو پوښتنه کوله په ورځ کې په اونۍ کې؟ هر ورځ مې د مور او پلار پوښتنه کړې چې مسافر وم او یوه خاطره به درته دا ووایم. یوه مې هفته مې بسته مزدوري کړې وه او 2500 پاونډه مې ګټلي وو او سټلایټ ټلیفون و دا مې ټول یو کارډ واخیست او دغه 2500 پاونډه مې صرف چې مور او پلار سره مې خبرې نه وې کړې او کله مې خبرې ورسره وشوې نو دا 2500 پاونډه مې ټول مکمل په یوه ورځ باندې خبرې ورسره. خدای تعالی دې 2500 لکه پرو پوند د دې په یوه وس کې تا ته درکړي. د مور و پلار دې خیال ساتلی ده او ته به نه بدرنګږېږي. نو خو داسې یوه خاطره چې تر مرګه تا خوشحاله ساتي خدای دې ژوند درکړي او چې د تا نه ویرېږي. مرګ حق ده او موږ به ټول ورځو خو د هغه ځې دپاره به څه تیاروو څنګه غوټه به وړو په دې سوچ پکار ده. هو په دې باندې بس نیک عمل پکار دی او د مور و پلار چې د چا ژوندي دا دې زمانه واوري چې د چا نه لاړه د هغه نه دې واوري چې دا خواږه میوه په ژوند کې بیا نه پیدا کیږي او د دې نه خواږه میوه هیڅ نشته په ژوند کې. درې کسان تا ته باید ډېر اهمیت ولري او قدر یې وکړي چې مور او پلار ورونه خویندې او ښځه او بچي او دوستان.
ډیر مننه اخیری پیغام واورو وطنوالو او مسافرو ته. بس دې کم خلک چې مسافر دي بس په خپل اولاد دې را پاملرنه وکي او د اولاد دې خیال وساتي او اولاد دې د بدو عملونو نه په امان کې وساتي او سپارښتنه مې د ینګ خلکو ته دا ده چې مزدوري وکي نو ژوند به یې جوړ شي. ډیر مننه حاجي صاحب، کور مو ودان، خبرې لا ډیرې پاتې شوې، خو بیا به یوه بانه ګورو، بیا به لندن ته درځو، ستا د ژونده د افغانانو د ژونده به خپل ولس او ځان خبرو. تا نه یو نړۍ مننه کوم کور مو ودان. ستاسو نه هم نړۍ مننه او ستاسو د همکارانو نه هم نړۍ مننه او څوک چې چا لیدلي او اورېدلي د هغو نه هم مننه کوو. کور مو ودان، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیره مننه کور مو ودان. قدرمنو لیدونکو، د نن خپرونه همدومره، و بیا هم یادونه کوم که څوک غواړي زما د لرې وطن یاره خپرونه کې ګډون وکړي، دغه شیشه باندې تاسو د واټساپ شمیره درواخلی، مونږ سره اړیکه ونیسئ، مونږ به هم په دې خپرونه کې میلمه کړو. خپل کوربه حبیب مسافر ته اجازت ورکوئ. په لوی عالم سپارم. د خدای پامان.